السلام علیکم. کچری ستاسو وزن موټاپا طرف ته روان وي یا څوک هم موټاپا لري او د هغه وزن په زیاتېدو باندې وي، نو دې خبرو ته تاسو له غوږ کیدي. دا خبرې چې کومې زه تاسو ته کوم، یقینا دا ستاسو ژوند چینج کولی شي او دغه قسمه خطرناکې بیمارۍ کومې چې زه یادوم د دې نه تاسو بچ کولی شي. د ټولو نه اول کله هم چې انسان موټاپا طرف ته لاړ شي، نو د هغه په وجود کې چې کوم میټابولیزم دی نه کېږي، یعنې د سیلونو ازمه نه کېږي چې د دې سره د هغه په وجود کې کوم غوړوالی دی دا ورځ په ورځ جمع کېږي او دا یو ځان ته بیماري ده او دې ته موږ کرونیک یعنې سخته بیماري ویلی شو. نو کله هم چې انسان موټاپا طرف ته روان وي، نو د ټولو نه اول به د هغه سیاله بندېږي، کوم ته چې سلیپ اپنیا ویلی شي، ځکه چې د هغه د پیپرو سره په مرۍ پورې چې کوم د هوا والا نلۍ ده په هغه پورې به د واز د راجمع کېږي چې هغه ته به بیا په سیالو اغوستو کې ډېر زیات تکلیف وي او ساه به یې بنده کېږي. دویم دا چې د دې سره د هغه چې د زړه کومې بیماري دي دا به ورته هم راځي، ځکه چې د دې سره د هغه چې کوم بلډ پریشر دی دا به زیاتېږي، کوم ته چې هایپرټینشن ویلی شي، او د دې سره د هغه په وجود کې چې کوم غوړوالی دی، کوم ته چې بیډ کولیسټرول ویلی شي، هغه به هم زیاتېږي او د دې سره د هارت اټیک یعنې د زړه د دورې خطره ډېره زیاته کیدی شي، ځکه چې دا راسره تړلي دي. او درېیمه بیماري چې د هغه کومه ینه ده هغه به په خرابېدو کیږي، ځکه چې په هغه کې به غوړوالی راځي او کله هم چې هغه ته غوړوالی راځي او په هغه کې دننه سټور کیږي، نو دا په مزه خرابېدو طرف ته لاړه شي، کوم ته چې لیور سیروسس ویلی شي. نو زیاته موټاپا ستاسو ینې دپاره هم ډېره زیاته خطرناکه ده. پنځمه بیماري کوم چې شوګر دی دا ورسره هم راتلی شي، ځکه چې د انسان په وجود کې کله موټاپا زیاته شي، نو د هغه په وجود کې دا کم انسولین چې خارجېږي، کوم چې دا شوګر ماتوي او د انسان سیلونو ته د انرژي دپاره ورکوي، نو دا شوګر بیا نه ماتېږي او د دې سره غوړوالی هم زیاتېږي په وجود کې، چې د دې سره بیا انسان ته چې کوم ټایپ 2 شوګر ویلی شي، یعنې دوه قسم شوګر د هغې راتګ ورته هم ډېر زیات آسان شي د موټاپا سره. او شپږمه بیماري چې تاسو به هم کتلي وي، کله هم چې د چا وزن ډېر زیات وي، نو د هغه به جوړونه هر وخت یې خوږېږي، پنډې به یې خوږېږي، کمر به یې خوږېږي، وجې د دې نه چې د هغه په وجود کې کومه موټاپا ده، کوم غوړوالی دی دا زیات شوی دی، او کله چې دا زیات شي نو د هغه چې کوم وجود دی دا بیا خوږېږي، د هغه جوړونه شو، د هغه پنډې شو، وجې د دې نه چې د هغه به وزن زیات وي. نو کچری ستاسو وزن د 30 BMI نه زیاتېږي، نو په دې دوران کې صرف او صرف تاسو خپله زندگی چینج کوئ، کوم ته چې لایف سټایل موډیفیکیشن ویلی شي، یعنې کوم قسم خوراک تاسو کوئ په هغه کې چینج شروع کړئ، ایکسرسایز شروع کړئ او خپل وزن زیاتېدو ته مه بوځئ، ځکه چې دا ستاسو د صحت دپاره صحتمند نه دی بلکې دا نقصاني دی. څومره چې ستاسو وزن نارمل او کم وي، دومره به ستاسو صحت خوشحاله او صحتمند وي. دې نه علاوه کچری ستاسو وجود ډېر زیات ستړی او ستومانه وي او تکاوټ محسوسوي، نو د هغې دپاره خالص علاجي هم زموږ سره شته چې هغه تاسو زموږ نه په وټساپ باندې اډر کولی شئ، او کچری ستاسو په ذهن کې څه رایه وي نو تاسو موږ ته په کمنټ کې راکولی شئ. شکریه، الله حافظ.